अस्सलाम वालेकुम जमा स्टूडेंटानो उम्मीद लरम چې خبر وي نن زمونږه لیکچر نمبر 4 دی د CSS Advance course چې مونږه ډسکس کوو transitions څه ته وي allow you to change property values smoothly over a given duration transition کې دا چې دغه مونږه مختلف element چې دی کنه هغه بعد هغه state مونږه چینج کیو مختلف پدې کې مونږه مختلف پراپرټیز استعمالو آی کې د هغه ډیوریشن هم راځي آی کې پراپرټیز هم راځي آی کې د هغه ډیلی هم راځي فار ایگزامپل تاسو ته یو د باکس خیم دا وره د دې ځکه دی باندې چې کله کوم ترانزیشن اپلای کوو دا د دې نه موو شو او دا واپس خپل ځای ته رالو ټیک شو دی باندې موږ د کلر هم چینج کولای شو اور باندې دا شلنه دا ولاندې دا تاسو ته کاری دا ډریم دا یو باکس دی چې په دې باندې موږ هور کو دا د چینج شو دا ګول شو دا شان دا بیا بل کلرم کولای دا کیږي نو دا ډېر ښکلی لیکچر دی په دې کې به تاسو بور کېږي نه او دا به تاسو دا ډېر انجوای کوئ نو دې کې چې کوم کوم پراپرټیز دي هغه موږ سره دي ترانزیشن پراپرټي دا ترانزیشن ډیوریشن دی ترانزیشن ټایمینګ فنکشن دی چې هغه مختلف فنکشن وي به پکې ترانزیشن ډیلی دی او به پکې ډیټ ترانزیشن نو دا چې کوم ترانزیشن پراپرټیز ده د کې چې کوم پراپرټیز فار ایگزامپل بیک ګراوند باندې موږ اپلای کوو ویډ باندې اپلای کوو یا کلر باندې اپلای کوو ترانزیشن نال ته هغه موږ سپیسیفیک دلته کې ورکول شي لکه موږ ول چې موږ سره د ډیټ شیپ پراپرټیز دي او هغه کې موږ دا یو سو پراپرټیز په دې د پاسه اپلای کوو ټول باندې چې کوو نو دلته کې موږ لیکو آل کې چلته کې څومره پراپرټیز دي او په دې باندې اپلای کیږي ट्रांजिशन ड्यूरेशन दाई چې لکه تا 2 سکند لپاره ورکه ड्यूरेशन آی کولای شي 3 سکند 4 سکند تاسو مرزي چې څومره کولای شي ٹھیک شو اکثر موږ 2 سکند ورکو به د ترانزیشن ټایمینګ فنکشن په دې کې چې کوم دا موومېنټ کیږي نو د دې لپاره یو پنځه شپږ فنکشن دی چې ایز ان دی ایز اوټ دی ایز ان اوټ دی لینیر دی او کیوبیک بیزیر دی is in چې دی کوم دا د دې سٹارټ شو نه سٹارټ سلو وي ٹھیک شو او بیا چې دی is out د دې end سلو وي او سٹارټ فاست is in out د دې سٹارټ سلو سٹارټ and end لکه د دې end او سٹارټ د دې سلو وي او د میان کې دا فاست چلیږي لینیر چې هغه سیم سپیډ چې څومره سپیډ هغه سٹارټ نه end په چې څومره موږ هغه برابر د دې برابر دی سپیډ cubical bezier چې دغه نه define your own values دي کې ته خپل values اچولې شي چې لکه ستا مرزي چې څومره سپیډ ورکول شي سلو تیز د اخوا د خاصه مرزي او بل د ترانزیشن ډیلی لکه چې یو ځل ترانزیشن لکه دا یو ځینه موفت بل ته زید آی کې ډیلی هم کول شي لکه تاسو یو سکند 2 سکند 3 سکند څومره غواړي تاسو پای کې ډیلی هم راوستئ شي او بیا د ترانزیشن دا څومره چې بر ترانزیشن پراپرټي ترانزیشن ډیوریشن ټایمینګ ترانزیشن ډیلی دا شو ترانزیشن پراپرټي آل دا شو ډیوریشن دا شو تاسو ترانزیشن ټایمینګ فنکشن او دا شو ډیلی نو راځي چې د پریکټیکل یو چې پریکټیکلی کې دا موږ څنګه راکو دې ځکه ورشي تاسو لکه ما یو فایل جوړ کړی دی آی کې ټایټل مور کړی دی او دلته کې باډي کې h1 شو او دا یو موږ کلاس ورکړی چې دا موږ باکس نوم ورکړی ټیک شو کلاس باکس یو ډیف کې نو دلته کې چې راشو دا دلته کې موږ ګورو باکس کلاس کې موږ سره دی ویډ ته هایټ ته بیک ګراوند کلر دی او موږ لیفت مارجن 50 ورکړی دی اوس هور کې په دې باندې موږ اپلای کوو دا د دې اوټپوټ ته دلته کې وو دا مچ تاسو کوم دا ډیفاینس کې دا راغی نو اول بوز دلته کې راشو په دې د پاسه مونږه لومبه چې کوم دی هغه به ترانزیشن پراپرټي اپلای کوو چې ترانزیشن پراپرټي کې فار ایگزامپل مونږ دا اپلای کوو په بیک ګراوند باندې ٹھیک شو دې ځکه موږ ترانزیشن پراپرټي او لومبه مونږه اپلای کوو په بیک ګراوند باندې بیک ګراوند ٹھیک شو او دلته کې مونږه بیک ګراوند ډیفاین کړی بیک ګراوند د ورکو مونږه بلو ورکو دا و دي چې خیال دې کو چې مونږه هور دلته کې کوم دی دا غوړي د بیک ګراوند چینج شو دا شان دی مونږه په ویټ باندې اپلای کولای شو ویټ او دلته کې مونږه ویټ په اور کې ډیفاین کو ویټ دې ته کومه دا 450 کو دا پکسل دې څو راشي دا غوړي خیال دې دلته کې تاسو څنګه ورانه د تختې منډه وې داسې एकदम ٹھیک شو
دا چې دی یو جمپ وایي زر لاړ شي دې دپاره موږ دلته کې ډیفاین کوو ټرانزیشن ډیوریشن دلته کې موږ ورکو 2 سیکنډ ټیک شو اوس ګورئ اوس ته خیال دی دا ګوره اوس دا سپیډي کم شو د ساو دلته کې دا کېږي ورسره او د دې کلر هم چینج کېږي او ویټ هم د دې زیاتېږي خو یو سپیډ د دې سپیډ لږ کم شي په دې کې اوس دې په ځای چې دی موږ فار ایگزامپل دلته ګورو د دې موږ هایټ هم سیوا کوو ټیک شو او دلته کې موږ هایټ ډیفاین کوو ټیک شو هایټ دې موږ دلته کې څومره دی 150 دی نو دلته کې به دا 250 کوو پکسل صحیح شو دا ګورئ اوس هایټ هم د دې زیاتېږي ورسره صحیح شو دغه شان دی اوس خو دې ځای کې ټول دلته کې فار ایگزامپل پراپرټیز خو دا درې دلته کې 50 هم کېدای شي 30 هم کېدای شي 100 هم کېدای شي دومره دا چې به موږ لیکو دومره زیاتې دا دې دپاره شارټکټ دا دی چې دې ټول په ځای موږ دلته کې ولیکو آل صرف آل ټیک شوه دا وایي چې صرف آل موږ ولیکو دلته کې څومره پراپرټیز په دې کې وي دا په دې باندې اپلای کېږي ورسره دې په دې باندې په دې کې په دې باندې موږ ټرانسلیشن ټرانسفارم هم اپلای کولی شو آی کې چې دی نو ټرانسفارم کې موږ په دې باندې ټرانسلیټ کولی شو سکیل کولی شو سکیو کولی شو روټیټ کولی شو مزید تاسو په دې کې څه کولی شئ فار ایگزامپل دې کې موږ دا په دې دواړه کمنټ کوو او دلته کې موږ ولیکو ټرانسفارم او دلته کې ټرانسلیټ کوو او ټرانسلیټ کې موږ ورکو دې ته 350 پکس اوس دا ګورئ ښه دی اوس خیال دی دا دلته نه دی موف کېږي بیا خپل ځای ته واپس راځي په دې باندې چې کله موږ په دې باندې بارډر ریډیس هم اپلای کولی شو هلته موږ 50% ورکو دا ګوره ښه خیال دی دا ټیک شو دا ورسره دا پراپرټي مې اپلای کړه شوه صحیح شو ها دا خو شو اوس دې باندې چې موږ کوم فنکشن دی ټایمینګ فنکشن دی ट्रांजिशन टाइमिंग फंक्शन आगे अप्लाई करो दीज तब राशु अगर लगे ट्रांजिशन टाइमिंग फंक्शन लुम्बे बुकुंगा इज इन बुकु ठीक शो मजा बोले स्टार्ट के रो दे बेतीश सही था स्टार्ट के रो बेतीज कल चीज़ लगे मुझे इज आउट स्टार्ट के तेज और एंड के स्लो शी सही था स्टार्ट के तेज और बेरोशी सही शो दा और इज इन आउट चुंगा को इज इन आउट देता बोल दा बचे स्टार्ट और एंड के स्लो शो दरमियान के बदे फास्ट चलेगी सही शो हाँ बल नेक्स्ट चिकन फंक्शन दे आगा बल लीनियर दे लीनियर जदे नो दी स्पीड सेम दे दादा चिकम स्पीड दे आप दी के चलेगी दे स्लो दे तेज दे आएगी दा चलेगी सही शो बल देखिए मुंगा बेजियर क्यूबिक बेजियर देखिए अखपल मर्जी के वर्कोले शि वैल्यूज ठीक शो स्टार्ट एंड मिडल जिसम न तो वाले लगे वर्कोले शि दाको याद दे ये जगह दा मुख्तलिफ वैल्यू में वर्किंग दियो दे अखपल दा मूवमेंट के सही शो ये के दागो मैं 0.2 0.71 और 0.1 वर्क दागो रे दा ए दा ठीक शो पहले दे दा जी मूवमेंट मुख्तलिफ मूवमेंट तो वर्कलो शखपल मर्जी बांधे ठीक शो दा बकुम कमेंट लगे नेक्स्ट टाइमगा दे ट्रांजिशन डिले दल तक वरकू 5 सेकंड वरकू ठीक शो ट्रांजिशन डिले की मैं 3 सेकंड वरकू नो दे लगे 3 सेकंड पस पता स्टार्ट करे 1 2 3 3 सेकंड बाद दा चालू शो हाल तक दे 3 सेकंड दाके बे बोलता ना दे 3 सेकंड बाद दोबारा दा वापस राजी ठीक शो ओस दा सलूर लाइन शरी का दे वजे में यो लाइन हम निकले शो दल लगे दा शो और दल तक हम गोली को ट्रांजिशन ठीक शो लुम्बे मुंग सर दे आल ठीक शो
transition property transition duration 2 second او دلته کې به کومه transition timing is in او چې د delay به 2 second ٹھیک شو دلته ګورئ دا 2 second پس دا د موو شو صحیح شو نو دې کې تاسو کتل چې لکه مختلف ترانزیشن موږ په دې باندې اپلای کولای شو خپل مرزي دا تاسو په دې باندې کوشش وکړئ او مختلف ترانزیشن په دې باندې اپلای کړئ چېرته تاسو ته مسله راځي ما ته تاسو اني ټایم ولی شي تاسو ته اویلیبل یم هر ټایم ولی شم تاسو ما سره په فیسبوک باندې په واتساپ باندې په دې چینل باندې چې چېرته تاسو غواړئ ما سره په دې باندې رابطه کولی شئ نن دپاره دا کافي ده ترانزیشن تاسو په دې وکړئ او دې کې مختلف چې ما په دې کې تاسو ټرانسفارم کې ټرانسلیټ سره اپلای کړو تاسو په دې باندې روټیټ وګورئ سکیو وګورئ د پاسه سکیل وګورئ ټول په دې باندې اپلای کې ټول دي 3D چې کوم ټرانسفارمیشن یا ټرانسفارم دي هغه هم په تاسو چک کړئ ټول په دې باندې وګورئ او پریکټس په وکړئ ان شاء الله نیکسټ لیکچر کې ملاقات کیږي تر خپل ځان خیال ساتئ د الله په امان